نه مال لاشپک کلمې نه راځي زی له پرون مسلمان شوی یم او شیخه کلمه به په پښتو کې ویم شیخه زه پښتون مسلمان شوی یم شیخه کلمه به په پښتو کې ویم شیخه زه پښتون مسلمان شوی یم بچه په ځان باندې یو قسم الزام ونه ساتې وجود مزدور ساته خو ذهن غلام ونه ساتې مننه داسې کار وکه ځان د وخت نه وخت د ځان غلام کا داسې کار وکه ځان د وخت نه وخت د ځان غلام کا داسې کار وکه چې وختونو ته بام ونه ساتې د خدای د مخې ګناهونه کوه مه یریږه د خدای د مخې ګناهونه کوه مه یریږه خو د انسان د مخې لاسو کې جام ونه ساتې دا چې خدای او رسول نه مني قرآن ته ګوره دغه سړی چرته سړی امام ونه ساتې دا چې خدای او رسول نه مني قرآن ته ګوره دغه سړی چرته سړی امام ونه ساتې او منیر پاگل خو چې نه وکړي بیا یې نه کړی وي منیر پاگل خو چې نه وکړي بیا یې نه کړی وي ای لیونی بشي دا لارې ماښام ونه ساتې ژوند لکه زما کوه جون لکه زما کوه هر چا ته خندا کوه دغه سنیت سپین ساته دغه سرنا کوه دغه سنیت سپین ساته دغه سرنا کوه زړه چې مینهږي نو ما سره سلا کوه زړه چې مینهږي نو ما سره سلا کوه مرګ مسافر یما مرګ لږه سا کوه مرګ مسافر یما مرګ لږه سا کوه ستارمان به سر نه خوري مورې ته دوا کوه داستا خبرې د چا نه دی خوخې داستا خبرې د چا نه دی خوخې دا ملغلره د چا نه دی خوخې داستا خبرې د چا نه دی خوخې دا ملغلره د چا نه دی خوخې مونږه لاشونو ستپرې نه خوړو ګنې سندرې د چا نه دی خوخې مونږه لاشونو ستپرې نه خوړو ګنې سندرې د چا نه دی خوخې خدایا د مولیانو سره ژوند مې دی څه د بلاګانو سره ژوند مې دی خدایا د مولیانو سره ژوند مې دی څه د بلاګانو سره ژوند مې دی خپل سلام په خپله باندې اخلم داسې د هندوانو سره ژوند مې دی خپل سلام په خپله باندې اخلم داسې د هندوانو سره ژوند مې دی ښه د غلامۍ په جخ کې ټیټ ګرځي ښه د غلامانو سره ژوند مې دی ښه د غلامۍ په جخ کې ټیټ ګرځي ښه د غلامانو سره ژوند مې دی آواو په یارانو باندې مړ یم آواو په یارانو باندې مړ یم آواو د مارانو سره ژوند مې دی آواو په یارانو باندې مړ یم آواو د مارانو سره ژوند مې دی چې د ملا خبره بالکل ټیک ده چې د ملا خبره بالکل ټیک ده نو بیا زما خبره بالکل ټیک ده څنګه چې ستا خبره بالکل ټیک ده داسې زما خبره بالکل ټیک ده څنګه چې ستا خبره بالکل ټیک ده داسې زما خبره بالکل ټیک ده هنر او علم زده کول پکار دی او د بابا خبره بالکل ټیک ده هنر او علم زده کول پکار دی او د بابا خبره بالکل ټیک ده خلک ته په مار اختیام یعنی خلک دا خبره بالکل ټیک ده خلک ته په مار اختیام یعنی خلک دا خبره بالکل ټیک ده د منیر جان خبره ګډې وډې د مولانا خبره بالکل ټیک ده د منیر جان خبره ګډې وډې د مولانا خبره بالکل ټیک ده چې د جمعات دروازه نه پیژني دغه سړی به په کعبه کې سکای چې د جمعات دروازه نه پیژني دغه سړی به په کعبه کې سکای خو ستا مینه په هوا ګرځوي زما زړه اوس زما سینه کې سکای اخو ستا مینه په هوا ګرځوي زما زړه اوس زما سینه کې سکای منیر پاگل په میخانه کې ګوره